ولایت د کورنیو تولیداتو محصولاتو ملي نندارتون دی. بېلابېلو کورنیو تولیداتو ابتکاراتو څخه به لیدنه کوو. خصوصیت دا دی چې دا د وینې سره حرارت درجې سره همدارنګه د دې شیانو سره چې دی دا ټچ کېږي. لکه په رادارونو کې چې دی موږ د دې سنسورونو استفاده کولی شو. لکه د نړیوال رادارونه چې دا میزایل دا شیان چې لکه قطع کېږي او هېواد ته نه داخلېږي دا ټول دا سنسري دي. همدې نه پکې استفاده شوې ده ځکه دا حس کوي او په مقابل کې چې دی په هغې باندې بس دفاع کوي. دا لانچونو غوندې حرکت کولی شي. لکه موږ داخل چې دی یو عادي غوندې دغه ورته اوس لګولی دی خو دا حرکت کوي حرکت راځي. په یو وخت کې دا څومره چرګوړي ایستلی شي دا ګۍ اوس د 96 هګیو لپاره جوړ دی. او څومره مصرف پرې راغلی؟ یاره په دې باندې خو انشاءالله دومره مصرف نه دی راغلی. د فزیک له قانونو څخه جوړ کړی دی لکه هایدرولیک سیستم د مایعاتو فشار او د پاسکال قانون او داسې نور هم ډېر سیستمونه ټول ډېره ښه ده. نو تا حرکت ورکړه دې ته چې وي ملګري موږ ګورو چې رښتیا هم د کار څیز دی دغه راوله پکې مکمل. موټر منځ کې ایسار کا چې دروازه اتومات بند شي. موټر ایسار شو موټر چې دننه ایسارېږي اخوانه دروازه اتومات بندېږي چې نورې موټرې رانشي. او دا کمره ده دا کمره یو ځل بیا هم رانږدې که. سلامونه د پامیر ټي وي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشئ. کونړ ولایت د کورنیو تولیداتو محصولاتو ملي نندارتون دی چې دلته هغه صنعتکاران تجاران او تولید کوونکي چې کورني تولیدات لري کورني محصولات لري او نوي څه تولید کړي دي نو هغه دلته نندارې ته وړاندې شوي دي. د بېلابېلو کورنیو تولیداتو ابتکاراتو څخه به لیدنه کوو او ډېر داسې څه به وګورئ په دغه نندارتون کې چې لومړی ځل به تاسو ګورئ چې په وطن کې دغسې څه تولید شوي دي او جوړ شوي دي. درنو لیدونکو نو دغه نندارتون کې د سید جمال الدین افغاني پوهنتون محصلینو چې کوم ابتکارات کړي دي دلته نندارې ته وړاندې کړي دي دغه تاسې کتلی شئ بېلابېل شیان دي په دې باندې به ورسره غږېږو چې څنګه جوړ کړي دي او د څه لپاره استفاده کوي. پیل کې خو ستړی مه شي وروره. مننه تشکر ژوندی اوسي خیر اوسي. نوم دې واخله پیل کې. نوم دې ادریس الماس دی د کونړ سید جمال الدین افغاني پوهنتون د تعلیم و تربیه فزیک څانګې محصل یم. ډېره ښه ده خبرې به لږې تیزې کړې صحیح ده. ښه دغه جاز دی که نه دا هم پخپله جوړ کړی؟ دا چې دی دا ډیزاین یا شیپ دا پلاستیک دی خو دې کې داخل چې شیان دي استعمال چې دی هغه بیا زموږ دی. لکه دې کې موږ بعضې سنسرونه استعمال کړي دي چې هغه چې دی حس کولی شي لکه د انسان د وینې د ګروپ سره ټچ کېدی شي همدارنګه د حرارت درجې سره ټچ کېدی شي همدارنګه نور د شیان چې هغې ته موږ نږدې کړو هغه حس کولی شي. لکه دې سنسرونه چې دی دا خو په دې تیاره کې دې کې کوم خصوصیات دي اوس چې تاسو جوړ کړی؟ خصوصیت دا دی چې دا د وینې سره حرارت درجې سره همدارنګه د دې شیانو سره چې دی دا ټچ کېږي. لکه په رادارونو کې چې دی موږ د دې سنسرونه
استفاده کول شي لکه د نړیوال رادارونه چې دا میزایل دا شیان چې لکه قطع کیږي او هیواد نه داخليږي دا ټول دا سنسري دي همدې نه پکې استفاده شوی ځکه دا حس کوي او مقابل کې چې دی په هغې باندې بس دفاع کوي د هغې. ډېره ښه ده که مثلا زمینه درته برابر شي امکانات برابر شي نو په حقیقت کې دغسې یو څه جوړولی شي. ولې نشو کولی انشاءالله دا خو لکه یو شي چې دی لکه لومړی نه سخت دی چې اول جوړه شي وروسته خو انشاءالله بس هغه فارموله جوړه ده هو لکه زمونږ الله باندې چې دی د قرآن کریم باندې چې دی دا کفار چې دی یو اعتراض کوي که نه چې دا انسانان څنګه پیدا شوي دي او څنګه بیا قیامت ورځ باندې بېرته راپاڅېږي او لکه هغې مقابل کې حدیث دغه دي لکه هغې دفاع دپاره چې دی که نه حدیث دی چې یو شي جوړول سخت چې رب العالمین انسان پیدا که جوړ کړه نو بېرته راژوندي کول خو ورته بیخي اسانه دي نو دې شي چې دی لومړی جوړول سخت دي چې لومړی یې وشوه وروسته خو بیا انشاءالله ستونزه نشته دی. ښه ډېره ښه ده نو سخت خو دي خبره د خپله موږ له واقعا هم چې لومړی جوړول یې سخت دي څنګه وتوانېدی په دې باندې چې دا چې دی دا زموږ د استادانو زموږ د پوهنتون او د ګرانو محصلینو بس د هغوی د مثبت فکرونه او د هغوی چې موږ سره همغږي او د هغوی چې موږ سره شپه ورځ کار بس دا بس د دې باعث شو چې موږ داسې یو نوی ته ورسېدلو داسې یو سیستم ته ورسېدلو داسې یو کار هم وکړو. خدای هم بریالي لره د لا بریاو په هیله هغه چې پروت دی هغه د دې سره څه رابطه لري که نه هغه بیل شی دی؟ نه هغه بیل سیستم دی په اصطلاح باندې دا چې دی دا لکه زموږ استاد دا چې دی راخیستلی شو لاس ورغلی شو رنګ شوی دی ښه دا چالانېږي دا چالانېږي او دا چالان کتلی شو دا چې دی ترېشل دی دا ترېشل دی هو ښه دې بل سیټ نه راواخله دا چې شی مطلب میده کولی شي دا چې دی لکه غنم جوار دا شیان دا میده کولی شي لکه په دې کې ته موږ اوس چې شی ور واچو میده به کي اوس دپاره به انشاءالله وګورو خو لکه دې کې به چې تیزې پرې نه لګېدلي بل د دې دغه چې دی فرق د نورو سره دا دی دا په ډي سي برق باندې چلیږي یعنې کولی شي دا موږ چې لکه اے سي برق نه بغیر په ډي سي برق باندې دا وچلو یو بل دا چې لکه د نورو سره ډېر فرق لري کولی شو دې نه موږ ډایرکټ د یو سیستم برابر کړو لکه ترېشل وشي غنم واخلي غنم ډایرکټ ورکولی هم شو خو لږ کار غواړي. ډېره ښه ده ډېر کار مو کړی زه دغه بس دی ډېره مننه ښه نور هغه خواته چې دغه غټ ماشین لګېدلی دغه د څه لپاره دی؟ دا چې دی دا د برق دپاره دی د دې ماشین چې دی لکه ځینې کارونه چې دی هغه نیمګړې پاتې دي په دې کې موږ د بعضې قوانینو نه استفاده کوو لکه فارادي قانون شو وغیره چې دې کې موږ کوایلونه بعضې لګوو دغه لګوو داخل مقناطیس ورکوو د دې نه چې دی موږ برق اخلو یو دغه چې دی موټر هغه چې دی د هغې په ذریعه باندې چې دی موږ سیستم د حرکت ورکو هغه چې کله برق جوړ کی هغه سیستم راولو بس د خپل برق چې د بل موټر ته ورکو یعنی د دوامدار برق موږ ته راکوي خو لږ کارونه پاتې دي کارونه نیمګړي دي بس په دې هیله چې دغه نور کارونه مو له پای ته ورسوئ ښه دا څه شی دی دا هم تاسې پکې څه ابتکارات دا چې دی دا زموږ یو محصل چې دی په دې باندې ریسرچ کړی دی او دا یعنی مونوګراف یې اخیستی دا چې دی اے سي برق چې ډي سي ته تبدیلوي یعنی دا داخل سیستم چې ټول محصل دی هغې دا ټول کارونه مخې ته وتلي دي دا رامنځته کړی چې اوس موږ دلته عملا استفاده کوو په دې شیانو په چلولو کې. او څنګه ته چې بل څه پراته دي هغه هم دې سره یو ځای دي یا د هغې سره که نه هغه بیل څه دي؟ هغه چې دی هغه کښتۍ ده یا لانچ هغه سیستم دی چې ملګري جوړ کړی دی او کولی شو لکه اوس اوبه شی نشته د موږ حرکت ورکو د عام د اوبو کې حرکت کولی شي لانچونو غوندې حرکت کولی شي لکه زموږ داخل چې دی یو عادي غوندې دغه ورته اوس لګولی دی خو دا حرکت کوي حرکت راځي یعنی دا چې دی موږ چې کړی دی ملګري سره کېدای شي ویډیو وي اوبو کې په حرکت راځي یعنې حرکت کولی شي. ډېره ښه ده کور مو ودان واقعیت کې چې ډېر کار مو کړی دی او لا هم بریالي اوسئ په دې هیله چې د دې وطن د درد دوا شئ او په آینده کې داسې یو څه د دې وطن لپاره وکئ چې د دې وطن په ګټه او د دې وطن په خیر وي او په دې هیله چې بل ځل نندارتون ته راځو تاسې نور ابتکارات له ځان سره راوړئ. مننه ژوندي اوسئ انشاءالله ستاسو د مثبت فکر او د مثبتې خبرې انشاءالله دا به د دې باعث کېږي چې انشاءالله موږ به نور ابتکارات کوو او نور لاسته راوړنې به کوو. کور مو ودان ښه وختونه ولرئ. درنو لیدونکو د نندارتون یوه بله څنډه ده او دغه ورور را سره ولاړ دی دم یو ابتکار کړی په دغه غږیږو پیل کې ستړی مشي نوم دې څه دی؟
مننه خیر سي کور مودان تاسو ستړي مشه زه رحمان مومند ما د ګوشتي ولسوالۍ ننګرهار ولایت د کونړ پوهنتون محصل تم او سید جمال الدین افغاني پوهنتون د کمپیوټر ساينس پوهنځي او محصل یم ماشاءالله ماشاءالله دغه ابتکار باندې راته لږ وغږیږه دا نو سمارټ انکیوبیټر سیستم نومیږي د هګۍ نه د چرګوړو د ایستلو ماشین دی او په سمارټ ټکنالوژي باندې سنبال دی یعنی د چرګې په ځای دا کار کوي او بس د کړه کې چرګې په ځای باندې دا کار کوي خلک چې هګۍ نه چرګوړي وباسي په ټول کلي کې کړه چرګه پسې ګرځي چې دا ماشین ولري هیڅ مشکل نشته او چې دا ماشین ولري خو د دې قیمت کم دی ارزانه دی بل د خلکو لپاره ښه دی دا چې لاس وهنې ته ضرورت نشته بس ټول هر څه ماشین په خپله کوي ته پکې صرف هګۍ کې تاسې خپله جوړ کړی او دا موږ خپله جوړ کړی نو داسې نور تولید ته اراده شته دی تر څو چې بازار موندنه ورته وکړي او خلک یې خریداري کړي که نه دغه یو هم فقط جوړ کړي ولې نه موږ کولی شو چې څوک وغواړي شرکتونو ته لویو کارخانو ته مقصد د دې نه غټ غټ په زرګونو هګیو سنبالونکي به په یو وخت کې دا څومره چرګوړي ایستلی شي د هګیو اوس د شپږ نوي هګیو لپاره جوړ دی او څومره مصرف پرې راغلی یاره په دې باندې خو انشاءالله دومره مصرف نه دی راغلی دغه 2000 روپۍ مصرف به پرې راغلی افغانۍ دغه بیا ژر خو به استهلاک کېږي نه یا ژر خو به دغه له کاره نه لویږي د استهلاک داسې سیستم نه لري چې مقصد دا د ټول په یو وار استهلاک شي ځکه لرګی دی ډېر وخت کار کوي او دا پلز دی دا هم ډېر وخت کار کوي خو که په دې کې استهلاک راځي مقصد وایر به سوځي او یا به دغه سرکټ کم یو دانه سوځي هغه ته کولی شي بیرته بدل کړي دې ته هم داسې ثابته درجه تودوخه ورکړې په دې خاطر دغه کار کوي که نه سیستم هم کړی منځ نه دا ماشین به خپل هر څه برابروي تودوخه به هم خپله برابروي او رطوبت به هم خپله برابروي ماشین هر څه برابروي دا ماشین به خپل څومره تودوخه او رطوبت کې چې باید د چرګوړي د هګیو نه وځي هماغه دلته برابري هماغه به دا ماشین برابروي که برابرې نه دلته موږ ته یو دانه ګوره سکرین لګېدلی دی دا به موږ ته ښایي او بل د دې غټه خوبۍ دا ده چې دا ستا د موبایل د لارې هم کار کوي ته کولی شي چې دا سیستم په خپل موبایل کې هم وګوري چې ستا په ماشین کې کومه ستونزه ده چې ستونزه یې به یې ښایي ستونزه یې و زه به اوس تاسو ته دلته دغه کنیکټ کړم او کروم کې به د دې آی پي درته ورکړم اب هم وګورو صحیح ده دا موبایل د دې راواخله یو منټ صبر وکړه دا ګوري دا زمونږ د ماشین هغه سکرین او دا به یو شي که هلته په ماشین کې کومه ستونزه وي ته نشي دا نه ده چې مقصد لرې یم مطلب لرې بس خپل موبایل کې وګوره چې ستا ماشین کې تودوخه اضافه ده لرې هغومره پورې کنټرولولی شي نو ته کولی شي د آی پي واخلي د دنیا په هر ګوټ کې دا وګوري او اوس خو دستي ساعت ما وای فای لګولې ده که له کوره بهر دا وګوره ستونزه یې پکې چاته وویوه چې ستونزه دا ستونزه ده او کولی شي مقصد ماشین کې یو شي کار پرېښی دی تودوخه اضافه شوې ده ورشه ورته وایي چې ماشین دغه کار پرېښی دی او تودوخه اضافه شوې ده تودوخه یې کمه کړه ډېره مننه کور ودان کور دې ودان خیر اوسي دا سکواټر تا جوړ کړی او ما او زما د ډله ډله در سره ده د عمرا خان لیسې زده نه کیرالي لیدل شي کیرالي هلکانو لیسې زده کوونکی ډېره ښه ده نو څنګه د ذهن ته راغی د کوم مضمون د فارمولاتو نه په استفادې دی دا جوړ دا د یولسم او دولسم د فزیک له قانونو څخه جوړ کړی دی لکه هایدرولیک سیستم د مایعاتو فشار او د پاسکال قانون او داسې نور هم ډېر سیستمونه ټول ډېره ښه ده نو تا حرکت ورکړه دې ته چې وي ملګري موږ ګورو چې رښتیا هم د کار څیز دی دغه راوله پکې مکمل ماشاءالله ماشاءالله هارمونیکي حرکات هایدرولیک پاسکال قانون او داسې لکه موږ ویل چې د فزیکي حجراتو ټول دغه دې کې وشي او همداسې ټول هر سکواټر چې کوم دغه جوړ شوی دی که نه هماغه شانتې دا جوړ شوی لکه د سکواټر چې کومه برخې کار کوي شګه اوچته یا د سیګار یا باروي دا به هم هغه کارونه کوي مخکې ځي وروسته هم ځي تاویږي څنګ ته هم تاویږي هغه څنګ ته هم تاویږي شاخل چې کوم مخ سکواټر اوچتوي دا به هم هماغه شانتې کوي ډېره ښه څومره مصرف دی په دې باندې راغلی دی 50,000 افغانۍ او که چېرته امکانات درته برابر شي چې داسې فارموله ګرانه وي چې جوړه شي که نه که امکانات برابر شي نو جوړه کولی شي داسې شاول جوړ کړي چې استفاده دې وکړي خلک ولې نه شو کولی دا د یو موډل
شکل دی چې د اصلي سکواټر شان دی جوړ شوی دا ټول هماغه شان د حرکات شي کولی ولې نشو کولی چې هغه جوړ خو شو کولی دا د دې ځینه اداره کېږي دا ځای لږ راواخله نږدې دا د دې ریموټ دلته هم څنګه وصل کړی دغې سره دا سیلونه هم ورته لګولي دي چې یو سیل یو ولټیټ برق ورکوي صحیح شو که نه او په دغه طریقه هم لګولي دي چې ته وایي مسلسل هم لګولي چې دې ته هم په 12 ولټه کرنټ پوره کړی دې ته وایي بریکر دوه بریکر هم لګولي یو د مخکې تګ دپاره بل د وروسته تګ دپاره او دا سرنجونه یا پیچکارۍ نه ورته وایي چې دا هم د دې د هایدرولیک سیستم په واسطه لګولي ډېره مننه کور ودان بس په دې هیله چې آینده کې نور نوښتونه ابتکارات وکړي او د وطن ته خیر ورسي کور ودان د نندارتون یوه بله برخه ده چې دلته هم ډېر زیات وطني محصولات دي په دې محصولاتو به هم غږېږو لومړی پیل کې خو ستړی مه شي مشره الله دې وبخښي وروره ته ستړی مه شې ډېره مننه پیل کې د نوم واخلو دغه چېرته چې مثلا په کوم نوم باندې تاسې دغه کاروبار کوئ هغه نوم هم واخله زما نوم خپل سمیع الله شیرزاد دی بیرته په دې کونړ اسداباد ښار کې د جامع جومات دم کلي جامع مسجد ته چې کوم دی زما د کونړ د اورینټل خیاطۍ په نوم باندې د خیاطۍ دکان دی اورینټل خیاطي خو به ډېر ملګري وي نوم سره اشنا یې ښه هغه تاسې وایي مطلب او هغه زه یم ورور هغه زما خیاطۍ دکان دی او موږ بیرته تولید زموږ جامع هم ګنډو هغه تاسو وینئ مختلف ډیزاینونه دي دارنګې فکول چپنې دارنګې واسکټونه نو په هر بخش کې چې کوم دی د بدن اخیستو دي هغه موږ ټول تیاروو دغه تولیدي برخه چې تاسې پکې کوم محصولات تولیدوئ مثلا چپنې پکولونه دی کې کوم د خلک د شي تقاضا ډېره لري شي ډېر اخلي یاره وروره تقاضا خو د پکول او دلته د ګرم لباس ډېر دی که نه لکه دغه چپنې شوې یا ګرمې کورتۍ شوې پکول شو دا زموږ د کونړ ډېر تولید دی ورسره موږ د عامو جامو هم ګنډو فکر دی خبرې نه نو دغه هم واقع موږ تیاروو دا کورتۍ چې دي دا څومره قیمت لري تقریبا دا کورتۍ چې دي دا خو د زنانو دا چپنه او دا تقریبا 2.5 روپۍ قیمت لري که نه او دغه بیا د سړو دي دغه 1.5 1300 پورې قیمت لري دا دلته تاسې جوړ کړي دا ټول موږ دلته جوړوو خو ځینې شی نه دغه وړۍ چې دا بیا دلته نه جوړېږي دا پېښور کې پاکستان کې جوړېږي خو هغه علت دا دی چې دلته موږ فابریکه نه لرو نو که امارت اسلامي موږ د دې زمینه برابره کړي نو د دې کاریګر افغانان شته دی ښه پیاوړه کاریګر دی خو هغه همغه ځای کې کار کوي که دلته کارخانه جوړه شي نو دا دلته هم جوړولی شي بیا هغه مصارف هم راکم شي نو مصارف خدا څه کې حقیقت خبره ده دا چې اوس زموږ افغانان دلته جوړه کړي نو اوس دغه شی د پاکستان نه راځي نو مثال په طور موږ له په 200 تمامېږي نو دلته به بیا موږ له په 100 په 80 روپۍ تمامېږي او بیرته به پکې زموږ ځوانان هم مصروفه وي او بیا که داسې لارې بندېږي دغه لارو مشکلات به هم نه اوس دا شی دی په 1.5 روپۍ دی چې لارې کله بندې شي نو دا بیا په 300 روپۍ دلته خرڅېږي نو که دغه زمینې موږ له برابرې شي فابریکې جوړې شي او برېښنا جوړه شي نو انشاءالله العزیز دغه شیان به ډېر په عادي توګه باندې خرڅېږي او بیرته به پکې زموږ ګټه هم وي هم وطندوالو ته پکې ګټه دی او موږ له پکې ګټه ده او زموږ د وطن دپاره پکې بالکل بېشکه پکولونو کې څو ډوله پکولونه نو پکولونو کې خو موږ 2-3 قسمه ډولونه جوړوو او نور بیا چې څوک سره کوم غواړي دغه جوړوو خو لکه دغه 2-3 قسمه خامخا مشهور یې کوم یو دی مشهور یې د عام کونړی پکولونه به هغه دي که نه مشهور لکه دا عام پکولونه دي نه هغه پراته دي موږ یې خولی دي او هندې دې ته وایي کونړی پکول او دا به زما د طرف نه تاله یوه تحفه شي دې په سر خیر اوسې ډېره مننه کور ودان دا زموږ د کونړ تولید دی
خیر اوسې دا څومره قیمت لري دا کونړی پکول ډېر مشهور دی کونړی پکول که نو دا خو داسې دی وروره دلته په کونړ ولایت کې دا لکه مختلف ریټونه لري مختلف داسې دی چې د کاریګر پورې مختص ده ځینې کاریګر خواري ونې کې نه د هغې قیمت کم چې ښه خواري کې دا ښه سټنډرډ دا رنګی چې کوم دی موږ په 200 روپۍ باندې ورکوو هغه سپینې بیا لږ ګران دی د هغې هغه تیکه ګرانه ده نو هغې بیا په 250 روپۍ باندې ورکوو او ښه سټنډرډ دی سل په سلو کې بس سټنډرډ دغه څادر یې خپله جوړوئ که نه دا هم راځي تیار دغه څادر چې دی اوس خو موجوده وخت کې ما خو تا ته کیسه وکړه کنه چې موږ یې فابریکه نه لرو یعنی دغه یعنې که فابریکه جوړه شي دلته به ټول تولیدات ستاسې وطني شي د دې ځای حقیقت چې فابریکه جوړه شي او برېښنا جوړه شي نو زه به درته داسې ووایم چې زموږ کونړ ولایت به چې کوم دی په ډېرو ولایتونو باندې اوچت شي او مخ په تللي کارونه به پکې وي خو دغه فابریکه چې دلته موږ له جوړه شي نو موږ کاریګر لرو خو فابریکه نه لرو زه بس خدای دې داسې وکړي چې یوه ورځ دغه ټول تولیدات زمونږ هم دلته کونړ کې یو تاسې هم پکې ګټه کوئ او خلک هم ښه ارزان اخلي بس الله دې وکړي وروره بس غواړو د الله تعالی نه الله نه امیدوار یو چې الله تعالی امارت اسلامي له توفیق ورکړي او دغه فابریکې او دغه برېښنا موږ له جوړه کړي نو د وطن دپاره به موږ هم خپل خدمت کوو نو الله دې تاسو هم آباد لري سره زموږ ډېره مننه کور ودان خیر اوسه ډېره مننه کونړ پوهنتون یو ډله محصلین نور دی او دویم له ځان سره خپل ابتکارات راوړي دغه نندارتون ته دوی سره څو لنډې خبرې کوو په دې هم غږېږو چې دغه نوښتونه چې دي دا یې کومه برخه کې کړي پیل کې خو ستړی مه شي السلام علیکم خبرې به لږې تیزې کړې چې شور دی سلام نوم دې واخله پیل کې نوم قسمت کمپیوټر ساينس پوهنځي محصل یم کونړ پوهنتون سید جمال الدین افغاني پوهنتون ډېره ښه ده نو دغه شیان چې جوړ کړي دي دا راته تشریح کړه لږ چې ملګري هم پرې پوه شي چې څه لپاره جوړ دي او څنګه دې استفاده کوي ښه دا موږ د ډرونټي تونل لپاره چې دی یو هغه جوړ کړی دی په حساب ګیټ جوړ کړی دی کله چې داخل تونل کې ګاډی دلته ایسار شي داخل تونل کې د 1.5 سکندو لپاره نو بیا هلته ډایرکټ ورپسې ګیټ بندېږي یعنی که کله ترافیکي پیښه رامنځته شي نورې موټرې رانه شي چې لورې موټرې رانه شي د لورې موټرو په خاطر هلته دروازه ورپسې ډایرکټ بندېږي اټومیټیک یو پروژه پکې دا ده دویمه پروژه چې دا دی کې د کیمره موږ پکې جوړه کړې ده چې په حساب دغه کیمره چې دا ریکارډ کوي او ریکارډ دا به یو آی ټي انجینر کولی شي چې دا به کنټرول کړي مخابراتو وزارت څخه همدارنګه دې کې موږ لیټ سیستم جوړ کړی دی لیټ سیستم چې کله په حساب تیاره شي لیټ خپله چې دی خپله اون کېږي درې پروژې په دې کې شوي دي اوس کومه برخه داسې سر ته وله رسولې چې اوس ټرای شي درې واړه برخې هغه شوي دي تاسو دغه چې دی په حساب هغه کیمرې ده دا اوس دلته کمره لګېدلې تا سره موبایل کې سیستم ریل ټایم کیمره ښیي کمره دننه لګېدلې ته کمره دې خوا نه دلته لګېدلې ته کمره لږه راواخله دا ده کمره که نه دا کمره ده ښه دا کمره دا ده صحیح دا اوس هغې خوا نه هلته د موبایل سره کمره وصل ده موبایل سره مې کمره وصل کړې وای فای ده ښه ته راځه موټر راوله کله چې مانسي موټر یې سار شي هغه ورته لارې خلاصېږي ښه کله چې ایگزیټ شي کیمره کې تاسو ته هغه ښکاره شو بالکل دا اوس د ګیټ سیستم دلته راځي ګوره کله چې ګوره موټر داخل تونل ته ځي نو دلته چې دا دروازه ډایرکټ ایساریږي موټر مطلب موټر کې دلته ایسار شي هغه کېږي دا ډایرکټ اوس کې ایسار موټر منځ کې ایسار کا چې دروازه اتومات بند شي دا د موټر ایسار شو ایسار ته بند شو دروازه ورپسې اوس ګوره دا بند شو موټر چې دننه ایساریږي خو نه دروازه اتومات بندېږي چې نورې موټرې رانشي هو او دا کمره ده دا کمره یو ځل بیا هم رانږدې کا دلته کمره لګېدلې ملګرو او د موبایل سره وصل ده یعنې د موبایل نه هغه کنټرولولی شي چې دننه څه پېښېږي کله چې ایگزیټ شو لاره بیرته خلاصېږي ورته ښه کله چې دا بېرته راوځي لاره بیا اتومات بېرته خلاص بیرته
کور ودان ډیره مننه او د نوښتونو او ابتکاراتو هرکلی مو کوو په دې هیله چې دې برخه کې نور هم کار وکړي د وطن د درد دوا شي. کور مو ودان خیر اوسه. دغه نندارتون کې محصلین زده کوونکي او د کونړ بیلابیل خلک له بیلابیلو سیمو راغلي. تاسې ډېر نوښتونه وکتل، ډېر ابتکارات مو وکتل. نو واقعیت کې دغه هغه څوک و چې چېرته دوی ته جدي توجه وشي، همدارنګه دوی باندې سرمایه ګزاري وشي، د دې وطن په درد باندې به حتمي دوا کیږي. نو په دې هیله چې دغه محصلین په دغه خپلو برخو کې لا تشویق شي تر څو دوی په آینده کې وکولی شي د افغانستان لپاره په بیلابیلو برخو کې خدمت وکړي او د خدمت جوګه شي. دغه د نن ورځې نندارتونو درنو لیدونکو چې تاسو ته موږ بیلابیلې برخې وړاندې کړلې، یو ځل بیا د بلې خپرونې سره چې زه تاسو ته راځم، تاسو ټول په لوی الله سپارم. ښاد، آباد او بریالي اوسئ.